د یونایټډ بلډینګ لپاره جنرال سیکرټری مورلی او د مهنت کش لپاره فیډریشن فنانس سیکرټری تاسو سره مخاطب دی. د ټولو لومبیا خو زه د شفقدر میریا چې کوم زمونږ ملګری دی او ډېر محنتي فراد الله به ډېر شکریا ادا کوم چې هغه زمونږ د غریبانو حواس لږ معمولي غونډه کې پوښتنې ودي دنیا ته ښایي. باقی خو د پاکستان دا حالت دی چې د خپل کورس لپاره دا موږ څوک یادی نه زمونږ چې نن کوم پرنس کانفرنس دی نو هغه د مزدور په حواله دی چونکې زه په خپله باندې د لیبر چې کوم دی زمونږ د لیبر ډپارټمنټ چې کوم دی بیا زه د یونایټډ لیبر جنرل سیکرټری ما نو زه به د هغې باره کې خبره کوم. په پاکستان کې نن سبا چې کوم حالات روان دي نو صرف او صرف د کورسای جګړه ده, صرف او صرف د کورسای جګړه ده. د پنځه شپږ کاله وشو له څوک د غریب هیڅ تفوس نه کوي, نه که د غریب جړې زیاتېږي د غریب لپاره چې هر دی د غریب لپاره مشکل دی. لکه ما سپا سپا اوردل که نواز شریف خبرو کې د په آرمی باندې, که عمران خان کې په آرمی باندې, که په ملا فضل الرحمن کې په آرمی باندې, نو د هغې لپاره هیڅ نشته. خو که موږ کور کې ټوخی هم وکړو نو په موږ باندې خلک ټیټې پیار دي. دوی خبرې کوي, د آئین خبرې کوي. که زه ګورم کنه لکه څومره لیډران چې دي, د څومره فاټو کوم چیرمینان دي, هغوی د آئین خبرې کوي. وایي آئین مات کړه آرټیکل سکس ټولګه, لکه دوی د دې نه خبر دي. دا سیاستدانان د دې خبرې نه خبر دي چې آئین مات کړي آرټیکل سکس پرې لګي. او دوی د غریب چې کوم مزدور چې کوم آئین دی د هغوی چې کوم آرټیکل دغه دوی روزانه ماتوي هغې باندې یو باندې آرټیکل سکس نه لګي. یو پرم چې نه شو ګیره کې ډېر مسله لانجې کوي, پسینتیس کې ډېر مسله لانجې کوي, په پچیس کې ډېر مسله لانجې کوي. موږ له اقوام متحد ته چې کوم حق راکړی دی هغه دوی مله نه راکوي. خو که دوی ته ملو نه شي نو دوی وایي آرټیکل سکس پرې لګوي پانسي یې کوي. زه د دې میډیا په وسط باندې بیا د فراد الله به ډېر شکریا ادا کوم. دا خپل پرنس کمپرنس په شیشه باندې راوستل غواړم, دا خبرې په شیشه راوستل غواړم چې تر څو به تاسو د خلکو لپاره چغې وښایي, تاسو ماته په پاکستان کې یو لیډر وښایي. لکه اوس ډېر ملګري به وایي هغې پیل کسان دي چې یاره زمونږ لیډر چې کومه دی, زمونږ قائد چې کوم دی, نو هغه مطلب غل نه دی. خو هغه قائد دی ماته په خپله پارټۍ کې پنځه کسان وښایي چې هغه غلې نه, پنځه کسان دي وښایي چې هغه غلې نه, پنځه کسان دي وښایي چې هغه غلې نه. نو دې مطلب دا دی چې دا ټول چې پټۍ راغونډې شوي صرف او صرف د خپلې کورسۍ لپاره چغې وایي. یو د ونه ویللي چې وړه ولې ګران شول, یو د ونه ویل چې ولې ولې ګران شول, تورن کم کم خبرې کوي. حکومت پسې حکومت راځي, د غریب دپاره ازاري حکومت راځي.